السلام علیکم تاسو لا یو مهم خبر درکو د بنې سره تعلق لرونکي مزدور کار چې د بجلی د کرنټ له وجې نه په موقع وفات شوی دی. ټوپۍ بوډنه چوک کې د بنې رهایشي ویلډنګ دوران بجلی کرنټ لګېدو سره شدید زخمی شو. د دغه اطلاع ریسکو 1122 ته وشوه. ریسکو 1122 میډیکل ټیم په موقع راورسېده او دغه زخمی هسپتال ته منتقل کړ. په هسپتال کې ډاکټرانو د جلات خان د مرګ تصدیق وکړ.